او دغه نظم به ووایم چې د خپل ښایست او د خپل نوم په خیال مغروره جانان زما د زړه د کتاب پاڼه پاڼه ولوستله خو چې خپل نوم او خپل ښایست یې پکې ونموند تو ما ته مسکی شو ویل جدا کتاب دې بل لیکلی زما د مینې پکې بالکل تذکیره نشته دی په دې کتاب کې خو زما اړو نامه نشته دی ما چې به مخکې کله ستا د زړه کتاب لوستلو پر هر یو لفظ کې به مې نوم او خپل ښایست لیدلو خو زه چې ګورم دا کتاب راته بدل ښکارېږي زما د نوم په ځای اوس نوم پکې د بل ښکارېږي یا دې زما په حسن ښکاري څه ګمان راغلی یا دې د زړه کور ته څوک بل چېرته جانان راغلی تا خو به وې چې هر کتاب به ستا په نوم لیکمه د ښایستونو صفتونه به دې هم لیکمه خو دې کتاب کې مې څنګه نوم نشته حیران دې کړمه ما له جواب راکړه او تره پریشان دې کړمه تا خو دا ټول کتاب د بل چا په نامه لیکلی زما د مینې حق دې بل بنده له څنګه ورکړی په خاموشۍ باندې خلاصېږي نه جواب غواړم زما په نوم لیکلی ستا نه ستا کتاب غواړم هغه کتاب څه شو زما د عشق داستانو پکې زما د نوم او د ښایست پوره بیانو پکې پوره شیبه پس ورته غلی شان گویا شوم زه هغه کتاب څه شو په دې ورته لګیا شوم زه ما وې ته څه وه چې زما د نوم کتاب څه شولو ستا د ښایست د تعریفونو هغه خواب څه شولو ما وې هغه وخت درنه تېر دی اوس ارمان مه کوه د زړه کتاب کې مې د خپل نومیز ګمان مه کوه هغه خو زه په تا مین وم ما ګل ګڼلې په خپل کتاب کې د ستایلو مې قابل ګڼلې په ما د خپله ځانه ګران مې خو تا نه پېژندم زما د زړه د کلي خان مې خو تا نه پېژندم په هر غزل کې به مې ستا د حسن باز کولو ورپکې ستا د نامې ذکر به مې خاص کولو شک پکې نشته ستا په نوم کتاب لیکلی مې و ستا محبت او ستا ښایست پکې ستایلی مې و خو څه موده خو شو هغه کتاب سېزلی مې دی په زړه مې ستا د مینې اور بل وجلی مې دی ګرانه په دې کتاب کې ستا بالکل نامه نشته دی په ما خو اوس ستا د ستایلو څه قرضه نشته دی هغه پخوا و هغه پور درله خلاص کړی مې دی د مینتوب په وخت کې نوم درله ستایلی مې دی اوس مې اشنا ستا د ستایلو سره کار نشته دی ځکه چې ستا په محبت زما اعتبار نشته د جدایۍ په اور دې زه ګوره سېزلی یم تا خو خپل وس کړی دی زه خو تا وجلی یم خو ما د هر قسمه حالات مقابله کړې ده وخوره قسم چې چېرته تا ته مې ګیله کړې ده ستا خو دا خیالو بې له ما د ده ګزران نه کېږي څنګه چې فصل بې بارانه په ښه شان نه کېږي خو ګرانه زه خپلې پښتو دومره سخت کړی یم چې ستا د مینې نه یې بالکل منکر کړی یم د زړه په کور کې مې نور ستا د ناستې ځای نشته دی یوه لمحه مې ستا یارۍ ته نور سمې نشته دی او څنګه په اعتبار کې د ټک راکه تور خامار وختې ما خو د یار په شان ګڼلې تا غیار وختې نو هغه ستایل او یادول بس دی یو خوب وګڼه هغه زما د فکر خیال او لیونتوب وګڼه څنګه چې ستا په نوم کتاب خو سېزلی مې دی دغسې دا کتاب په خپل جنون لیکلی مې دی که ګورې وی ګوره او که نه یې ګورې دا ستا خوښه ده خو زه چې څه لیکمه ګرانه دا زما خوښه ده ته د خپل زړه د کلي خان یم غلام نه یم تا ته به ټول عمر ولاړ زه لاس په نام نه یم په سوال منت باندې کوسترګې زندګي نه کوم یوه لمحه نور ستا د حسن بندګي نه کوم ته د خپل خیال او خپل قلم پوره اختیار لرمه بې یاره نه یم ګورې ستا نه ښکلی یار لرمه ستا که دا خیالو چې به دی ما له پښپو پرېوځي یا د ده اوښکې به زما په دروازو پرېوځي دغه ارمان به د چرې چرې پوره نه کړم او تا ته کوسترګې به یو اوښکه پوښتنه نه کړم ځکه چې ما د پښتنې خاورې سینه رودې ده پلار مې پښتون وګورې مور مې پښتنه رودې ده او تر او تر به یم خو ژوند د پښتنو سره کوم او زه ستا نه ډېره مینه ګرانه د پښتو سره کوم بس ډېر ښه یاره ډېر مزیدار ښه او تره اورو به د یاره موږ ته نوي څه ووایم اورېدونکو ته څو شعرونه په پښتنه مینه باندې نوي دي چې بلا غمونو کې خوندي وه خو بس څو مې کړله بلا غمونو کې خوندي وه خو بس څو مې کړله ستا نه بغیر څه زندګي وه خو بس و مې کړله او ښه راته پته وه چې دې زړه کې ته نه اوسېدې دوران کنډر څوکیداري وه خو بس و مې کړله او دغه شعر پکې دی چې لکه سنډه ته سرینده وه زما زیار او ستړې په پښتنو داسې خواري وه خو بس ومې کړله دغه څو شعرونه نور چې بیا راته د خوږ زړه د ازار کیسه اوږده نه کړي
بیا راته د خوږ زړه د ازار کیسه اوږده نه کې وخته د اشنا د انتظار کیسه اوږده نه کې او څه چې دې په زړه وي شا به زرې راته ووایه خوله کې د اقرار او د انکار کیسه اوږده نه کې او واوره مستانه مولا که دا مسلې چیړې نو خیر دی منصور یاد که خو د دار کیسه اوږده نه کې او بیا به مې مارغان د وطن جالو ته لیواله شي او نوره د نختر او د چینار کیسه اوږده نه کې او خیر دی که د سواد د سینو بدې پکې یادې کړې اوس پکې اوتره د نوخار کیسه اوږده نه کې دا پکې ستا دی پیرډایز خیر دی که د سواد د سینو بدې پکې یادې کړې اوس پکې اوتره د نوخار کیسه اوږده نه کې او دغه څو شعرونه نور هم چې څه خو ستا د زړه ازار دی او خیري دي څه مې خپلې د قسمت کرښې کږې دي یو خفګان دوه ته مې وار نه خطا کېږي خو د غم د پاسه غم دی حادثې دي او ستا د سترګو نه چې ستا په مخ بهېدلې هغه اوښکې مې د زړه په سر پرتې دي او دغه څو شعرونه نور هم چې زما په غم به خپلې اوښکې سسوي او که نه زما په غم به خپلې اوښکې سسوي او که نه په ما مین یاران چې ما به یادوي او که نه اوس خو زما نه په محفل کې ګیر چاپېره ناستې د مرګ نه پس به مې بیا قبر له راځي او که نه اوس خو زما نه په محفل کې ګیر چاپېره ناستې د مرګ نه پس به مې بیا قبر له راځي او که نه او دغه یقین مې خو په خپل سپېره نصیب نه راځي چې سپین کفن به په ما خوار سو غوړوي او که او جمعه خیرات خو ضروري نه ده بې وسه به وي د تشې خولې دعا به ماته څوک کوي او که نه ما خو په ژوند کې چېرته کار د ثواب کړی نه د ډېر ګناهګار یم چې خدای به مې بخي او که نه او هغه اوتر چې ما ژوندی په هر غزل کې ستایي د مرګ نه پس به مې زما په نوم به پس له مرګه څه لیکي او که نه او دغه څو شعرونه نور چې په راتلو مې د خفه زړګی خوشحال شي په راتلو مې د خفه زړګی خوشحال شي ستا د تلو سره جانانه بد مې حال شي او د وصال وخت د سترګو رب کې تیر شي د بېلتون لمحه لمحه دې راته کال شي د وصال وخت د سترګو رب کې تیر شي د بېلتون لمحه لمحه دې راته کال شي او ته چې راشې په مار څه خواږه لګي او ته چې لاړ شي نو د هر څه نه مې پال شي او ته به هم زما په شان ما پسې جاړي کله کله مې رامخې ته دا سوال شي او پروا نشته د اوتر د زړګي سره که لوګی مې ستا په مینه سر و مال شي